د خبرونو دوام. اروپایی ټولنه د آسیا او اروپا په 14مه ناسته کې وایي سره له دې چې دوی طالبان په رسمیت نه پیژني، خو باید په افغانستان کې د اقتصادي او ټولنیز سقوط څخه مخنیوی وشي. د اروپایي ټولنې د کمیسون رئیس د افغانستان له خلکو سره پر بشري مرستو هم ټینګار کوي. په ورته مهال اسلامي امارات وایي چې د ډیپلوماټیکو اړیکو درلودل د افغانستان مشروع حق دی او په هیواد کې د شته ستونزو د حل یوازینی لار د اسلامي امارات له لوري د رامنځته شوي حکومت په رسمیت پیژندل دي. د آسیا او اروپا په 14مه غونډه کې د افغانستان د وضعیت په اړه هم خبرې وشوې. سره له دې چې د اروپایي ټولنې مشره د اسلامي امارات حکومت په رسمیت نه پیژني، خو له افغان ولس سره د همکاریو پر اړتیا ټینګار کوي. موږ باید د اقتصاد د پاشل کېدو چې دغه هیواد ورسره مخ دی مخنیوی وکړو. موږ اړتیا لرو چې د افغان ولس تر څنګ ودرېږو. د همدې چارې په موخه مو تیره میاشت له افغانستان سره د 1 میلیارد یورویي مرستې چې 300 میلیونه یې بشرپاله مرستې دي اعلان وکړ. اروپایي ټولنه به د سیمې له هیوادونو سره خپل تعامل ته دوام ورکړي. په ورته وخت کې د سیاسي چارو شنونکي په افغانستان کې د بشري وضعیت د خرابېدو له امله د اندېښنې په څرګندولو سره وایي تر هغو پورې چې د افغانستان و حکومت ځان په نړیوالو معیارونو جوړ نه کړي او نړیوال یې په رسمیت ونه پیژني، افغانستان به متاسفانه همداسې د ډېر اوږد مهال دپاره د خیرات په دسترخوان ناست وي او لاس به یې اوږد وي چې څه وخت خیریه موسسې او مرستندویه هیوادونه د مرستندویه موسسو د خوانه مرستې کوي. اتحادیې اروپا امارات اسلامي په رسمیت ونه پیژني، په دغه بدبخته نه په افغانستان کې فعلحال فقر، بیچارګي، غیرقانوني همسایه ممالکو ته تلل او په لاره کې په شهادت رسېدل او په اوبو کې غرقېدل دا د افغانانو ټول بدبختي ده. له دې سره سم اسلامي امارات تل ویلي چې د رسمیت پیژندنې لپاره د نړیوالو ټول شرطونه عملي کړي او له اوسني حکومت سره د نړیوالې ټولنې رسمي تعامل خپل مشروع حق ګڼي. یګانه راهی کې ما به حل چالش ها و نگرانی ها می رسانه ای است که روابط خوب و فضای همکاری به وجود بیاید. افغان ها حق دارند که جامعه جهانی که علی اروپا و دیگر کشورهای جهان با آنها همکاری داشته باشند، در عرصه اقتصادی کمک ها و امدادهایی که بشری هستند و در دیگر عرصه ها. در پداسی حال که ده چه اروپایی طولن تیره میاش افغانستان او نور و گواندوی هوادونو سره ده 1 میلیارد یورو ده مرست اعلان وکر خولات روسا ده ده مرستو ده رسیدو چطرک نلگیگی. دا همدې موضوع د څیړلو لپاره په لندن کې د اکسوس څیړنیز مرکز د مشرتابه غړی محمود حنیف الکوزی صاحب میلمه دی. الکوزی صاحب با سلام، ستړي مسی. دغه ناستې چې د افغانستان په اړه باندې په مختلفو ځایونو کې جوړیږي، د افغانستان لپاره به یې ګټه څه وي؟ سلامونه تاسو ستاسو ټولو لیدونکو ته. ګوري، افغانستان په دې روان حالت کې ډېر یو غټ ناورین سره مخامخ ده او د یو ناورین څخه تېرېږي، ځکه د ځینې په راتلو سره اقتصادي وضعیت ډېر زیات نور هم کمزوری شوی ده او خلک ډېر زیات د فقر او د لوږې، د تندې او د ډېرو مسایلو سره مخامخ دي. همدغه وجه ده په نړۍ کې اوس په دې باندې په هر ملک کې بحث روان ده او دا حالات ته چې ګوري وایي چې باید نړۍ باید یو څه وکړي، باوجود د دې چې طالبان په رسمیت نه پېژني او دې ته آماده نه دي چې په رسمیت یې وپېژني، ځکه طالبان هغه شرایط د نړۍ چې دي، هغه معیارونه چې دي، هغه په هیڅ صورت نه دي پوره کړي. خو بیا هم دوی یو لټه کوي او خپل تلاش کوي چې موږ څنګه وکولی شو چې لږ تر لږه د دغه ناورین نه افغانستان وباسو. بله، د دې تر څنګ اروپایي ټولنې ویلي چې دوی که څه هم چې طالبان یا د افغانستان اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني، خو باید له افغانستان سره مرستې وشي. دغه خبره څومره امید بخش ده؟ ګورې، د پوره مرستې رسول د چینلونو له لارې کېږي او دغه کوم دوی چې دا خبرې کوي، 1 میلیارد تېره میاشت 1 میلیارد مرستې اعلان کړي چې دا به د ځینو بشري ادارو لخوا او ځینې هغه ماجر چې مثال ایران او پاکستان دلته ځي، دغو دې حکومتونو سره هلته به دا مرستې کوي. خو دا په هیڅ معنی دغه مشکل افغانستان نه سي حلولی.
دا ډیر کم شایدی افغانستان ته مرستې ډیر زیات عجل مرستې ضرورت دی او په ډیره غټه کچه رسول دي او هغه یوازې هغه وخت کیدی شي چې هلته داسې حکومت موجود وي چې نړۍ په رسمیت پیژني، نړۍ سره قوي اړیکې لري او د مغو حکومتي چینلونو له لارې وکولی شي چې دنیا دغه مرستې افغانستان ته ورسوي. په دغه وخت کې، په دغه حالاتو کې، په دغه شرایطو چې اوس افغانستان کې وجود لري، دغه نړۍ هم ډیره زیاته دومره صادقه نه ده لکه خصوصا غرب، لکه څنګه امریکا او اروپا چې په اول افغانستان ته راغلل، ټول اتحاد وکړ، ټول افغانستان کې د جنگ لپاره چې څنګه راغلل، اوس دغه د مرستو لپاره هغسې صادقانه او هغسې پوره کوششونه نه کوي او هم ورته چې ګوري ستونزې هم ورته ډېرې دي، ځکه چې هلته یو خوانه داسې یو څوک حاکم شوي دي چې د دوی ملتونه یې نه غواړي چې دوی په رسمیت وپېژني. نو نړۍ ته هم یو غټ ګواښ او ستونزه ده. بلې، تاسو یو میلیارډ ډالر مرستې ته اشاره وکړه چې اعلان سول، امر دی به د دې مرستو تر اوسه پورې په افغانستان کې کوم څرک نه لګي، ولې تر اوسه پورې نه دي ویشل شوي، ولې تر اوسه نه دي رارسېدلې؟ ګوري، دغه کله هم چې دوی دغسې یو مرسته اعلانوي، یو کومک اعلانوي، دلته د دوی د ملتونو هم په حکومتونو باندې ډېر فشار دی چې افغانستان تاسې ډېر بد حالت کې پرېښودو او ډېر یو ناورین سره مخامخ ده. دوی د تېر د جی 20 یا جی شل ناستو کې دغه اعلان وکړو چې موږ به دا مرستې کوشش به وکړو، ته به تلاش به وکړو، او همدغه وجه ده چې اوس ګوري چې که امریکا ده او د غیر رسمي اروپایي ټولنې مختلف هیوادونو د طالبانو سره خپلو خبرو ته دوام ورکړي چې څنګه وکولی شي، دوی خپل شرایط لري، دغه مرستې هم چې رسوي خپل شرایط لري، د دې رسولو لپاره دوی خپل کوشش کوي، خو طالبان هم ورته نه اسانه کوم شرایط چې دوی نړۍ غواړي، کوم معیارونه چې غواړي د دې پوره کولو لپاره طالبانو داسې عملي قدمونه ډېر نه دي اخیستي. بله، هله کوزی صاحب، که دې موضوع ته راوګرځېږو چې موږ ته څه کول پکار دي تر څو پورې د دغسې ناستو څخه هغه ګټه یا هغه نتیجه ترلاسه کړو چې افغانان یې غواړي؟ ښه، موږ خو یو خو ملت ده، ملت خو هدف مې حکومت ته د افغانستان اسلامي امارت ته. ښه، ګورې، طالبان سرچپه لګیا دي. طالبان وایي چې یو دفعه دې موږ نړۍ په رسمیت وپېژني، موږ به دا وکړو، موږ به دا وکړو. یا مثال یو قسم ګوتڅنډنه کوي که موږ رسمیت ونه پېژني نو افغانستان به ورته یو ګواښ پېښېږي. ګورې، دا د حل لاره نه ده. نړۍ نشي کولی چې افغانستان یو کمزوره هیواد چې نه ځواک لري، نه اقتصاد لري، نه کوم بل ټکنالوژي لري، او هغه نړۍ ته داسې یو ګوتڅنډنه غوندې وکړي. په کار دا دی چې افغانستان دغه حاضر طالبان خپل مشروعیت د خلکو نه واخلي، د ملت نه واخلي، هغه کوم معیارونه چې نړیوال معیارونه دي. څه ډول مشروعیت؟ اسلامي امارات بار بار ویلي دي چې دوی د خلکو اکثریت ملاتړ له ځان سره لري. جرګې او انتخابات د تیر نظام ناکامې تجربې دي. دا هغه څه دي چې اسلامي امارات ویاندویانو ویلي. ګورې، دا خو موږ باید یو خو هغه ده چې موږ څه وایو دې ته حقیقت وایو. مثال که طالبان موږ څه شي دعوه کوي چې دغه څه چې موږ وایو همداسې ده، خو عمل کې باید ثابته کړي. ملت که چېرته داسې وایي چې مثال نوره نړۍ هم داسې لرلی چې مثال یو ډله وه چې هغه راغله په زور باندې حاکمه شوله او بیا ویلې چې ملت هم دا غواړي، هر څوک دا دعوه کوي چې ملت موږ ملت غواړي. خو ګوره، جرګه چې دا زموږ د پیړیو راهیسې عنعنوي زموږ دود ده د افغانانو. ګورې، یو معیار، یو حکومت چې راځي په ټوله نړۍ کې د انتخاباتو لارې یا هغه څه لار راځي چې په نړۍ کې معیار ده، نو دغه یو شی طالب نه ده پوره کړی. څه دومره شوی چې شل کاله طالب جنګ کړی، جګړه یې کړی او بیا راغلی ده په زور باندې په ملت باندې حاکم شوی، وایي چې ملت موږ غواړي. نو دا خو دلیل نشي کېدی. دنیا ته به داسې قناعت ورکوي چې ګوره، وزارت اروپایي ټولنې د خپلو د افغانستان په رسمیت پېژندلو سره 15 شرایط وړاندې کړي دي، هغه بینچمارکونه ځان ته ټاکلي. هغه څه شی دي؟ هغه شروط څه شی دي؟ ګورې، په یو خو هغه عمومي دغه ده چې دوی چې افغانستان له د تروریزم کوم ګواښ نړۍ ته پېښ نه سي، او دا ټول امریکا هم دا غوښتنه او بنیادي غوښتنه یې دا وه. د دې سره سره یې وایي چې افغانستان باید داسې د بشر هغه بنیادي حقوق چې دي
ده باید مراد کی لکه مثال د خزو تعلیم سو نور حقوق سو د لګکی حقوق سو د بیان ازادي سو دغه هغه دوه بنیادی دغه دی همدار رقم مثال غازینی خارجی اتباع چې دی یا هغه افغانان چرته غوښ دغه بغیر د دې چې طالبان کوم مانیتو کې هغه باید اوزی او کوم راستي چې موږ دغه کو هغه به د اروپאי معیار او دغه شرایط مطابق هغه به دغه ممانعت نشي هغه ومنل شي نو دغه عمومي شرطونه د دې چې ډیر سخت نه دي طالبان کولای شي چې مثال لګ تعامل خو لګ نړۍ سره لګ خپل خلکو سره او بل یو بنیادی دغه چې دوی یادې چې مثال د حکومت به ټول شمول حکومت د سې حکومت چې د ملت لخوا هغه د منول وړي د نور هغه سیاسيون چې دي نور لګکی چې دي دوغي او د دوغي اساس په کې موجود وي او واقعا د سې حکومت چې نه دی یو مشروع یو معیاري مشروع لارې نه راغلي تر اوسه پورې دغه کوم حکومت چې اوس دوی طالبانو چې زموږ حکومت ته نړۍ د وپیژني دغه د یو قسمه معیاري مشروع لارې نه راغلی دا په زوره راغلی ټوله نړۍ دوی په دې باندې پوهېږي چې دا په زوره حکومت راغلی نو دا شرایط نړۍ ته د منلو وړ نه دي بلکه وضعیت همداسې دوام وکړي پایله به یې څه وي هله کوزای صاحب ګوري موږ باید تاریخ نه زده کړو کو افغانان ټول باید هر هغه د افغانستان سیاسيون د افغانستان هغه ډلې چې مثال داسې فکر کوي چې اوس مثال طالب باید خپل دغه تیر تاریخ نه زده کړي تیر حکومت نه زده کړي فقر پکې وو بدبختي پکې وه بیچارګي پکې وه بالاخره دنیا سره د ډیپلوماسي ژبه نه لرله ګوره موږ په داسې یو وخت کې اوسېږو چې صحیح ده طالب شل کاله وجنګېده دنیا یې هم ستړی کړه ځان یې هم ستړی کړه خو ډېر تاوان دی ډېر هغه ضرر هغه زموږ بېرته افغان ملت ته ورسېده زموږ کورونه وران شول موږ دغه له لاسه ورکړه افغانانو ژوند له لاسه ورکړو مهاجرتونه وشل دغه اوس هم په ټول خلک په تېښته کې د افغانستان نه خل وځي خل اقتصاد نشته ژوند معیار ورس پرز لویدو کې دا موږ انسانان د په دغه پیړۍ کې چې موږ وسې نور نړۍ ته باید وګورو چې نور نړۍ سره کوم ژوند کوي آیا موږ د دې حق نه لرو چې همداسې افغانان داسې ژوند ولري ولې نشو کولای موږ ذخایر لرو موږ ډېر داسې هغه قدرتي منابع لرو چې افغانستان کولای شي په خپل ځان متکي هیواد خو دې لپاره داسې یو چارواکي داسې یو واقدار حکومت په کار ده چې هغه واقعا دنیا سره د دنیا په ژبه پوه شي د افغانستان ملي ګټو ته کار وکړي خپل هغه زور ژبه باید ونه کاري خلکو سره د نرمښ نه کار واخلي هغه د خلکو هغه بنیادي حقوقو هغه مسایل دي ضرورت چې دي دغه خپل احساس یو تاریخي احساس د مسؤلیت باید وکړي که چیرته دغه حالت دوام وکړي زه فکر نه کوم چې دغه د طالب حکومت هم ډېر بیا دوام پیدا کړي ځکه چې په دغه رقم دنیا یو ملک مخته نسی تلی دغه اقتصاد ټول بانکونه کې پیسې نشته ده اقتصاد بیخي صفر سره په صفر ولاړ ده نو د نور هغه یو سیستم وجود نه لري چې مثال هغه دنیا سره هغه نښته وي د ټکنالوژي له لارې د سیاسي دا شیونه په نس د نس تقریبا د نس برابر دي کورابت په لندن کې د اکسوس څېړنیز مرکز د مشرتابه غړی محمود حنیف الکوزای صاحب لا تاسو نړۍ مننه کو جز مش بلنه مومنله کورابت